وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال صلى الله عليه وسلم درود شريف ويا اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم تسليما زما ډیرو محترمو عزتمندو مشرانو زمونږ دا نننی مجلس چې زمونږ خوږ ورور مولانا قاری سید الله صاحب دامت برکاتهم العالیه او دا غوی ملګرو ستاسو بچو ته د قرآن کریم تعلیم ورکړي ډیرو ماشومانو قرآن کریم په یادو باندې یاد کړي چا په تجوید سره او چا په ناظرې سره قرآن کریم ختم کړي نن دغه په سلسله کې دا مبارک مجلس دوی جوړ کړي او منګ او تاسو ته دعوت را کړي الله پاک دی داسې مبارک مجالس زمونږ او تاسو همیشه نصیب کی دی مدرسې جامع ابو هریره او د دې منتظمینو ته دی الله پاک دین دوګنی رات چوګنی ترقی نصیب کی زما محترمو مشران علماء کرام تشریف فرما دی زمان وړاندې مولانا ظفر احمد صاحب دامت برکاتهم العالیه تاسو ته تفصیلی بیان وکړو او یو حدیث مبارک ذکر کا چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای فضل کلام الله على سائر کلامی کفضل الله على خلق د الله پاک فضیلت د الله پاک د کلام فضیلت په باقی کلامونو باندې داسې دی لکه د الله پاک فضیلت په باقی مخلوق باندې څنګه چې الله پاک د خپل مخلوق نه ډیر زیات افضل او خالق دی دغه شان د الله کلام د ټولو کلامونو نه افضل دی او د دې فضیلت د دې برکت یو نښه دا ده چې د دنیا څومره کلامونه دي که سړی د هغې په معنی باندې پیږي خو دغه کلام ورته فایده ورکوي او دله خوند هم ورکوي او که په معنی او مطلب باندې نه پیږي نو یو ځل نیم هغه کلام ووایي خو بیا هغه کلام پرېږدي دا واحد د الله کلام دی که څوک په معنی باندې پیږي او که نه پیږي چې څومره پیرې وایي هره پیره نوی خوند نوی مزه پیدا کوي د الله کلام چې په کوم ځای کې لوستلی کېږي د الله پاک رحمتونه په خپله باندې راوریږي د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو د حضرت عثمان ابن عفان سے
عبدالله بن عباس رضی الله عنه طریقه دا وه چې کله به قرآن کریم ختم شو نو د قرآن کریم ختم ته به خپل خپلوان ملګري راغوښتل او اجتماعي طریقې سره به د الله پاک نه دعا کوله. نن په جامع ابو هریره کې مولانا قاری سید الله صاحب او د دوی ملګرو د قرآن کریم تعلیم ستاسو بچو ته ورکړی. نن د هغې د دستاربندۍ او د ختم ورځ ده. د الله پاک د رحمتونو د برکتونو وخت دی، د دعاګانو د قبلېدلو وخت دی. الله پاک دی چې دا څومره حاضرین دلته موجود دي او په زړونو کې څومره ارمانونه راوړي، الله پاک دی دا ټول په خپل فضل سره سر ته ورسوي. دې مدرسې ته، دې طالبانو ته الله پاک په اطرافو د عالم کې د دې نه خیر او برکت خور کی، او الله پاک دې زمونږ تړون په دنیا کې او په آخرت کې د عالمانو سره نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.